ہم اکیلے نہیں تم اکیلے سے کھیلے نہیں کیا کیا ستم تم نے جھیلے نہیں اکیلے نہیں اکیلے نہیں کیا ہوا اگر وہ خوشی کرے با الموس ٹاؤن ورس کروڑ باندھی یتیم ماشومانانو او پکوندو خویندو کی دا ونٹر گفٹس تقسیمولو دستورا اشوا دا دی پروگرام اہتمام الموز او الخدمت و مشترکہ توگا باندی کڑے وو پا دی پروگرام کی دا ماشومانو دا تفریح دا پارا ہم انتظام شوے وو دا دی پروگرام مشرمن ما دا الخدمت فاونڈیشن صوبائی صدر خالد وکاس چمکنی وو مشر ملما پا معشومانو کی گریف تقسیم کرل او دا غی حوصلہ افزائی کرل الخدمت فاؤنڈیشن اڑکنا دا المویز کی دا پیخور الخدمت اور سرا اغا زنانا چی کم زنگا ویڈوز بھی کنڈی خویندی بھی او یتیمانی بچیانی بھی اگوی مختلف پراڈکٹ کپڑی جوڑی کری دبائی دی دا غی ڈسپلی ہم دا وسرا ونٹر پیکچ پا ذریعہ سرا 150 فیملیز کے بعد معشومان خپل راضی او د خپل خوخي کپڑا بدلتا اخلي فری اف کاس او د ونٹر پیکج د دې پورا پیکج نبا د دې فائدہ خلی ځان ته کورون توڑی د با پيو وخت ډیر له هڅه ډیر اهم پراجیکټ زونګ زکه دي چې دا کپڑے جوړی کړین دي مختلف زنانو دي او یا دي بچیانو دي زونګا او دا اخلي د غدي کی مختلف د دې دا ټول ترتیب الخدمت مخکنه دوی دا فری اف کاس ترتیب جوړ کړي کپڑا مل خدمت ور کړي جوړول د پاره ماشينو ور کړي دي او بیا چې هغه کوم پروډکټ جوړ کړي دا غي پیمنٹ مل خدمت هغه ویډیو ستاسو لري کړي دي الموئس کړي دي نو لہذا یو ډیر یونیک پروجیکټ دی چې دې کې دا زنانو سکلم پروموټ کیږي او دې سره سره د خپل موقع چې د خپل خوخي کپڑے او د خپل خوخي ضرورت خپل راشي او دې مال کې او دې سنټر نه د خپل خوخي ضرورت پوره کړي یہ ملبوسات ہم نے ان ویڈیو سے تیار کروائی ہیں جن کو ہم نے پہلے ٹریننگ دی اور پھر یہ ملبوسات تیار کروائی ہیں یہ پروگرام الخدمت فاؤنڈیشن اور الموئس کے تعاون سے ارینج کیا اور یہ ملبوسات ہم کچھ ارفن بچوں اور ویڈیوز میں گفٹ کر رہے ہیں صدر الخدمت فاؤنڈیشن دے شکر گزار ہے مجھے دلتا الموئس مالتا معشومان راوس دی دا ٹور ارفن معشومان دی اور ماں پا کی دا جوڑم زال نخواہ کا تو دے خرے کفایت کی دلت کی گی مونگ در خدمت فاؤنڈیشن دیر شکریہ ادا کروں سے آئی مونگ دو لڈیر ہر سے اوکل مونگ دا پارا ہر سے اوکل اور کپڑی مونگ دا پارا کی خالے اور جوڑے کلے دا یتیم ماشومانانا دا پارا دغا سی پروگرام نا جوڑا ہول دستائی نا وڑ دا نعمت سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی